ستا د زلفو سیلابونه د تیارو په شان خواره دي، لکه توره شپه چې راشي او سپوږمۍ ته په خندا شي. بیا چې ستا مخ راښکاره شي او سپوږمۍ ته مخامخ شي، نو سپوږمۍ دې تماشا کړي، ستوري هم درته حیران شي. ستا د ښکلي زلفو کیت کې هر یو زړه ستا بندیوان شي، چې اوبه پې راخورې شي او یو شلک زلفو لور کې، نو دنیا دې د خوشبو نه لکه باغ د جنت جوړ شي، چې د هر چا ورته خیال شي د سازونو سره سیال شي. هر یو تار کې یې برېښنا ده، خور د زلفو کې جنت دی، څه عجبه سلسله ده، په هر زړه دې حکومت دی. او ستا د زلفو بند چې خور وي، بیا به څه د سترګو تور وي، خلک ټول ګوته پخله شي، بس یو ستا د حسن زور. د زخمي زړګي ټکور شي چې نظر یې ستا په لور شي، هیڅ په ځان باندې پوه نه شي، ستا د حسن دومره زور وي، بل په زړه د مینې اور وي. ستا د حسن دومره زور دی، بل په زړه د مینې اور شي. دا چې نن خورې ورې دي، دا به بیا ډېر خلک وژني، بیا به لوی جنګ عظیم وي، بیا به ستا د مخ د پاره محلونه راغورځېږي، بیا به شمه ستا د حسن پتنګانو ته بلیږي، بلها زړونه به قتلېږي. خو بس ته به په خندا یې، خو بس ته به په خندا یې، ستا به سترګو کې رڼا وي، بیا به بیا یو ځلې شپه شي، ستا به زلفې راخورې شي او سپین مخ دې پکې پټ شي. زه حیران شم سپوږمۍ ته چې دا تی که سپوږمۍ ده چې وریځو کې راخوره پټ پټونه را سره کړي. زه څه بل شان په خندا شم، د مستۍ نه په ګډا شم، چې دا حسن ستا د زلفو څنګه خلکو ته بیان کم، کم الفاظ ورله پیدا کم، چې په ټوله دنیاګۍ کې چا ویلی چرته نه وي، چې په ټوله دنیاګۍ کې چا زده کړي چرته نه وي. دا خو هم یو لیونتوب دی چې ښکلا باندې نظر کړي او سړی ځان نه لرې لاړ شي، د جهان نه لرې لاړ شي، په مدو مدو بیا ورک وي، ستا د زلفو کیت کې بند وي، خلک تختی د زندانه د کیدونو نه یریږي. خو چې ستا د ښکلي زلفو زولنو کې سړی گیر شي، د عمرونو غم یې ورک شي، گیر چاپیره تیاره مړه شي، سویره چې راښکاره شي، بیا د لاس نه قلم پروزی، بیا دنیا ورته زندان شي. ستا د زلفو کید لاړ شي، ځان اسیر کې ځان قربان کې، په زندان باندې مین شي، په خفګان باندې مین شي، د دردونو مزې واخلي، چې پیزوان باندې مین شي، د دې تورو زلفو په جانان باندې مین شي.